دا یو رو سوال کړی دی او یو کس راته په واتس اپ باندې دا یو حدیث راولېږو چې دا مخکې نشر کړه نن سبا دا هم طریقه راوتې او چې دا اوس راولیکي هغه ډېره مزه کې وي شیطان به دې منع کوي د دې د نشر کولو وی چا سره علم نه غریب دی یری نبی لازم د شیر بټن وې ځکه چې هلته اوس لیکلي چې شیطان به دې منع کوي نو کې زه شیر نه کوم نو دا خو شیطان به ما منع کوي او بعض سره لاندې ولیکي د ایمان به دې اوس پته ولیکي موږ پښتانه غسې ورپده وي هغه ایمان زما خو څه ایمان دی راشي شیرک که خبرې ته نه ګوري چې دا خبره څه ده او دا خبرې کول ناروا دي چې د ایمان به دې پته ولیکي په دې به د ایمان څه پته ولیکي یا دا که شیطان بدی منع کوي او دا شیطان تا د کوسلو د نشر کول نه منع کوي شیطان تا د ښې خبرې نشر کول منع کوي نو دا یو دا اوس دته میسیج راغلی دی چې حدیث کې دا راغلی دی چې چا د اپتې په شپه باندې څلور رکعته تهجد وکړو په هر رکعت کې به سورې فاتحه یو پیر وي بیا به سی قل هو الله احد پینځیش پیرې وي په هر رکعت کې سورې فاتحه یو پیر او سورې اخلاص پینځیش پیرې دا کار به په څلور رکعتونو کې وکړي الله به دا سړی په جهنم باندې حرام کړي جهنم ته به دا سړی نه شي دا خبره صحیح ده وکړه دا حدیث منګړت دی موضوعي روایت دی امام شوکانی رحمه الله دا ذکر کړی دی په یو کتاب کې الفوائد المجموعه في الاحاديث الموضوعه هغه دا منګړت روایت را جمع کړی نو یو پکې دا روایت ذکر کړی دی چې د دې چې سند دی کنه په سند کې یا مجهول راوی دی یا متروک دی سره صحیح سند یې نشته نو دا خبر اسی بے سند ده او الحمدلله د شپې تهجد خو هر شپه کول مستحب دی د اپتې شپې ته سره پراته یو هر شپه کول مستحب دی موږ په څو څو بیانونه هم کړي دي الحمدلله هیڅ ضرورت نشته چې موږ خلک یو عمل ته رابلو او د هغې دپاره ورته څه بیان کړو د دروغو حدیثونه موږ سره قرآني آیت شته موږ سره احادیث ذخیره بې شماره احادیث شته چې په هغې کې فضیلت ته تهجد راغلی دی نو څه ضرورت دی چې زه د دروغو یا کمزوري روایت خلکو ته بیانو لکه یو کس هغه حدیث بیانو په کتابونو کې هم راغلی چې څوک یو مونځ قصدن پرېږدي څو کاله به په جهنم کې اته اتیا دوه کروڑه اته اتیا لکه کاله چې چا قصدن یو مونځ پرېښو او که بیا وکړي هم یا قصدن بګې نه چا نه چې مونځ قضا شو کس چا چې مونځ پرېښو چا چې مونځ پرېښو یو مونځ نو دی به دوه کروڑه اته اتیا لکه کاله په جهنم کې خبیا ته پوسو کا ولی ته دا بیان کو چې دا خلک ویری او منځونه نه پرېږدي الحمدلله موږ سره آیتونه حدیثونه شته کنه صحیح چې هغې کې زموږ دپاره یره پرته ده چې مونځ به پرېږدی څه ضرورت دی چې ته د ځان نه چې دی لیږی حدیثونه بیانې او د ځان نه قیسې بیانې خلق بدی یره خلق بدی یره ول ندی پکر الحمدلله مونږ سر آیتونه دی سنشتي نو دا خبره دا کم حدیث شي دی رور ته پوس کړی دی دا سندن سه دی موضوعی دی موضوعی یو کس ما تاسو دا کیسه سو سو پیری ذکر کړی یو کس یو حدیث بیانو حدیث موضوعی او هغه هم دا غریب دغه تبلیغ کې ګرځېدو را ګرځېدو علم ورسره نه نبی هغه سره چې کوم کتاب مو وته په کتاب کې خو ما دا حدیث چې ته بیانې په دې کتاب کې وتم لیکلي چې دا پلانی عالم په موضوعاتو کې راوړی دی یعنی یو کتاب یې لیکلی دی په هغې کې منګړت حدیثونه را جمع کړي دی په هغې کې راوړی دی نه وګوره که موضوعات موضوع یې ته نه لیکلی دسې ورته که څو سوچ کو کو نه نه وي د موضوع خو مطلب دا دی چې د حدیث موضوع دا ده و چې دې سړی موږ د دین بیانې موضوع په عربی کې وای هغه خبرې ته چې هغه اسې په یو سړي باندې تپلی شوي نو دته کومه موضوع واغسته عنوان عنوان د حدیث ویدات نو الله دې رحم وکړي
چې کله زمونږ په منبرونو باندې دي چې خلک کېراستو نو دا د یری خبره ده. دا څه خبره ده؟ دا د یری. او وګوره زمونږ منبرونو ته کنه اوس لطیفی تی نشر کیږي، کنزلی تی نشر کیږي، سیاسی مقابلی تی نشر کیږي. او که چا زمونږ تنظیم له ووټ ورنکو نو یې زه ورته منځونه نه بخم، کمی چې ما پسې کړي دي هغه یې ټول برباد. دا په نوې طریقې سره خلک یرغمال کول دي. او څوک لګیا دی د بزرګانو قیسې کې، څوک څه کوي څوک څه کوي. منبر هغه منبر چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح وارثانو لپاره ناسته پکار ده، هغه دې قیسو ته پاتې شوی دی. نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي، او زموږ په پښتنو باندې دې الله خصوصي رحم وکړي، زموږ په ملک باندې مسلمانانو په عامو ملکونو باندې دې الله خاص رحم وکړي.